خ بسم الله الرحمن الرحیم لاس ټاپیک چې تاسو ته یا چی مون خبره کړو چې ایا مونږ چې دینو د ابتدایي مسایلو خبرې کوو چې ابتدایي مسائل پاکستان ته کم کم راغلي نو پاکی ابتدایي مسایلو کې کوم وګاتل نو په ابتدایي مسایلو کې ډیر ځ ATM مسائل لکه د نهري پانی مساله شو دا غینې علاوه کوم وګورند مهاجرینو مسله شو ঠিক دا اساسو د تقسیمونو چې دینو مسله شونه دا ټولي مسلې چې دینو دا چاته راوړنی د پاکستان ته راوړنی ټیک دا اوس کې دي کې مو ګورو کنه نو د جوناگر نو مونږ چې دینو سٹارټ اپ لو چې آی جوناگر چې دینو یو څه چې دا که تاسو یې چې مونږ چې دینو په دغه کې ویلو چې آی پاکستان ته چې دینو دغه نه ملابې دا یو خاص ز نه ملابې دا هغه چې دینو هندستان ته ملو شو نو دا که شانت ګو مونږ وګورو دې دا کې نو جوناگرڈ ایریا چیکماوا دا جوناگرڈ ایریا جوناگرڈ کراچی کی ساحل سے 480 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک چھوٹی ساحلی ریاست تھی ٹھیک نا مطلب دا چلای ورکوٹ کوتے کہ جدی نو ساحلی ریاست تو اگر چہ آبادی زیادہ تر ہندو کی تھی لیکن ریاست کا سربراہ مسلمان تھا ٹھیک تا اغاز ہے کہ آبادی زیادہ تر دا چاوا دا ہندو نوا کو بیام چدی نو سربراہی بچا کولا مسلمان پکولا

خو چې کله انډیا ته دا خبر پتا ولګې دا نو دا دا اوی چې د فورسپل دې دا ذکر ا کوسک او اوی دې دا وې چې نه اوس په دې نه تاسو اوی سره نه ملایوي کې تاسو په دې نه انډیا سره ملایوي ټیک نا نو دا که څنګه دی د جونګرن ایریا چې کومه وا هغه همم د پاکستان نه لا هک اوس جمو کشمیر ته راښونو جمو کشمیر ریاست جمو کشمیر رغبې کې لحاظ سه بھارت کې تمام ریاستو سه بڑی ریاست هه जिसका कुल रकबा तेरह तेरह एक लाख पैंतीस हजार नौ सौ मुरबा किलोमीटर है और आबादी उन्नीस सौ इकतालीस की मर्दम शुमारी के मुताबिक चार मिलियन पर मुश्तम थी मतलब ददी आबादी हुमम डेरा था और ददी मुरबा किलोमीटर से कम रकबा था हुमम जुदेनो डेरा से आता था जिसमें सतर फीसद मुसलमान थे मतलब मुस जदिनो सतर फीसद पदे के सोशीदल पदे के मुसलमान قائم پاکستان کې بعد مهاجر maharaja hari singh chahta tha ki wo apni riyasat ki azad haysiyat barqarar rakh sake matlab da je ke qaim pakistan usun agla khabar kol cha aay mun che dino yo azad riyasat che dino barqarar osatu ta ham riyasat ka mustaqil abi mustaqbil abi wazeh nahi matlab da ye wazeh mustaqbil no khodel che cha aay kashmir beti dino kam site te zi sachal bakay sachal na kai इसलिए महाराजा किसी आखिरी फैसले तक दोनों के पाकिस्तान और भारत साथ ममालिका जारिया हालात के जो के तो रखने के मुहिदा स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट करना चाहता था अखिरचे पाकिस्तान ने महाराजा के साथ इस तरह के मुहिदे पर दस्तखत कर दिए थे लेकिन भारत उसके लिए तैयार ना हुआ मतलब मतदाओं یوزان ل اسٹریٹ په شو یوزان ل مملک په یوزان ل مول په شو خو اغه یوه بارني چې دینه د پاکستان سره یا بھارت سره خبرې نه وکړي دی کنفیوز وځي ایا مون پاکستان سره شو یا بھارت سره شو خو بلیږي اخیره کې دا فیصله کيده چې دی یوز په پاکستان سره چې دین لیکل او کلچ ایا مون کیغو خو بیا چدینو بھارت په دیوان نه خوشاله نو مزګر دې دایې کومه خبره کې چې کله د قیاوې پاکستان تایم چې دینو راغې نو چې کله قیاوې پاکستان تایم راوي نو همدغه مسله وا چې آیې دینو داوي چې یره مونږ چې دینو چا سره ملاوی ها خا نو دیسې چې بلخصوص مسلمانانو میه اېک بېچېني کی کیفیت پهلګې مطلب دا چې په هغه کې چنده نیو بېچېني غونټه کړه له هغه د وټ اې م مسجدونو څخه چې هغه مخه اغل ته چیند نو کم از کم 77% چیندل او تاسو الټا مسلمانزو سید نو چې ستترفي ز تاسو مسلمانانو سید له هغه سره د خپل ځان غم پیدا چې اې مخه چیند نو کم سایټ دې و و چاته دي کې ډوګرا مہاراجا کې جنگل سي ازادي حاصل کړل خو اوی دا غوستون چې مونږ کو مونږ دېنو دای چې کوم ډوګرا دي دد ددې آزادين مونږ دېنو لکاب دد ددې قائد نه مخ لاس شو او مونږ ځان خپل فیصله خپل وکړو تہہ مہاراجانی مہاراجا اس کے لیے تیار نہ تھا خو مہاراجا جي قومه اها دل پارا تيار نو لہذا اس ني مسلمانو کو دباني کے لیے ریاستي اهلڪارو کے ذريعه تشدد کا راستہ اپنايا مطلب دا چاګه تا کلا پتا و لغي دا چي اس طرفه پابند ڪرڻ کي جي او دا کتره خرابي جي نو خبردار جي سكومه زجدينو دويلك دباؤ كم ديواني تشدد او كم او داغ تشدد پ بيس باندې چدينو سكومه دا اګه تشدد په بیس باندې ورته دينو زه دا هرڅو برقراب اوسه کشمیري مسلمان جو هندو مہاراجا کی نیت سے خوب واقف تي مہاراجا کی ظلم کی خلاف اٹ کړي ہوئی مطلب دا چې کلا کشميريان ته خامخ پتاو چې اي مون سره چې کوم دا مہاراجا د دې سکی دي مون سره سولکوي دوی د خل دينه خبرو چې کلا ډېر زاد ظلم وغیرت یات چونو دی وی چې اي مون لچ دینو صف کار دی مون لای دی خلاف غذر دیل پکاره اور پہری بار پونج کے مقام پر بغاوت کا آغاز کر دیا مطلب دایچیو پونجیو مقامو په اقرزی باندې دینو دي دی ټول دي د بغاوت چ دينو اعلانو سه ریاست کی حالت مزید خراب اوغی مطلب دایچ خامغه تاسو ریاست قوم چ دین لوچو اوغه تاسو وی جره زو چ دین استاد ارس نمنو نو خامغه وی چ دین اغه صرف یو خبره قونی قوم بي پورا دغه خام دغه پورا دغه ل وی چ دین ټول حالات خراب شي چکل تاسو ټول حالات خراب شو نو دا رئیسره د ملک چې کوم حالاتو دریاست چې کوم حالات او ټول ارس چې دینو ډیر زیات خراب تر راغ شو اچھا جمه راجه کی مظالم حد سے بڑھ گئے تو صوبا خیبر پختونخوا کې بہادر قبائل خپل کشميري بایو کی مدد پر کمر بستا هوبي مطلب دا چې کله راجه چې کوم ظلم وغیرہ او هغه ډیر زیات شو نو د صوبا سرحد موسې خیبر پختونخوا کې بہادر قبائل خپل کشميرو بایو کې بدل پر کمر بستا و گئے مطلب دا چې اغوی تر بل لاره نه و نو دا چې کم د خیبر پختونخه دا بهادر قبایلونو دي چې دینو کشمیریانو سره خدري قبایل او کشمیری مجاهدین کی مشترکا جدوجہد کی سامنے مહારاجه کی افوار به بس و گئی مطلب دا چې کلا قبایل چې کم وو او یا د کم کشمیر چې کم مجاهدین وو یا چې کم دغه خلک را پاسي دلی وو نو هغه دواړو جدوجہد سٹ کو او دغه جديو هر سدهمر برابر او چې اغوی بالکل د مહારاجه چې کم وو د دو

نو سیلیناگر نه پاسیدینو هغه څوکل هغه چې کم بھارت د بھارت نه چې دینه سو وستل وتی وی چېر د ماستاس فورس پکاردی او دا فورس میسه پکاردی دغه چې د الته چې دینه په کشمیر کې چې له شانتي د باور را. هردا کنه. ها. بھارت کې به قاعده افواج کې سامنے غیر تربیتی یافتہ کشمیری مجاهدین او قبایل کولرنا مشکل وګه مطلب دا چې اوس الته چې دینه بھارت د قاعده افواج کې کوم چې هغه ټریډ دو مطلع راسکیل فولو اوجې کوم د مجاهدین و هیرو د کشمیري مجاهدین چې کوم یاده قبایل چې کومونو لاخدونه ترند نو نو د اغوینه لپاره اوسې دینو دي ځکه ګران نشو بھارتی افواج ني کشمیر کې آزاد کی آزاد کی هوي حصو پر مش پیش قدمي شروع کړی उन हालात में आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तानी सरहदा के तहफ के लिए अफवाज पाकिस्तान को भारतीय फौज की पेश पेशी रोकने के लिए उन्नीस सौ अड़तालीस में अहद किए गए और यू भारत के भारत पा, और पाकिस्तान की अफवाज का पहले बार आमना सामना हुआ भारत और पाकिस्तान के दरमियान ये लड़ाई ये लड़ाई यकम जनवरी उन्नीस सौ उनचास को अकामद की करारदात के मुताबिक रोक दी गई मतलब दा, دګوره مسالې دې د نن ستارت شو چې اگر سرینګر ته چې کلاغل سرینګر ناګلالو جمو جمو ته ناګو څوک هغه بارته د وېج د مار تاسو مدد ورته نو هغه سوس چالو کو هغه دې نو خپل فوج کشمیر ترولې ټیک دا او د کشمیر کې کم آزاد دینو هغه دې نه راولې په دې حالاتو کې دې نو کله آزاد کشمیر ته د دیدارويته دغه دې کې د پاکستان سرحدات ته همو جدي نو مسله ستارت شو د پاکستان سرحدات د مسله ستارت شو او د غوي د تحفظ خبر ورکړل نو خپل افواد پاکستان چې کوم چې د پاکستان چې کوم فوجو هغه د د د نړیواله ایرواج آ اسینه جدي نو دوی جدي نو مارکی راوول نو هغه څه چا لګو هغه جدي نو همو جدي نو را مخکې شو په 1948 کې او خپل احکامات جدي نو راغست او دا لري که ما ته په ځای یې باندې چې د بھارت او د پاکستان چې کوم افواجو هغه په میډل ته شو مخامخ شو یا ودی. ټیک ده. په دې کې چې د نوسل او شو چې کوم بار بھارت او پاکستان کې درمیان یې لړۍ یکم جنوري 1949 کو اقوان متحده کې قرار داد کې مطابق روب دیږي مطلب دا چې د بھارت او د پاکستان په ميز کې چې را کوم جنگ ستارت شو نو دا په یکم جنوري باندې چې کوم په 1949 کې ټیک ده اقوان متحده کې یو قرار داد لارې په بیسبان د چیدنودا او درول ده دا غواړي کدا و درېدل نه وانه د دینه بنوري مصالح هم هم جوړي ها بار 1 جنوري 1948 مه مسله کشمیر کو اقوام متحده کی سکیورټی کونسل می پېش کر چکا تا अवहदा की सिक्योरिटी मुत्यादा मुतहदा की, की, की सिक्योरिटी कौंसिल में दोनों ममालिक नुमांदों ने अपने अपने मौकफ पेश की जिसके बाद यह फैसला किया गया कि कश्मीर के मुस्तबिल का फैसला वहां के बाशिंदेव राय के जरिए करें यह फैसला दोनों ममालिक भारत और पाकिस्तान ने तस्लीम कर लिया लेकिन बाद में भारत हीली बयान करने لگا اور یوں آج تک کشمیری استواوی رائے کی سرے سے اپنے مستقبل کا فیصلہ کرنے کی منتظر ہے۔ مطلب دا چکلہ انڈیا چ دینو اغه سوکل 1948 کی چکل خپل مسئلہ چ دینو پیش کړه اقوام متحدہ کی نو دا اغه اقوام متحدہ والا وتدوی چ آیت موږ چ دینو په دیواله مسئلې نه جوړو چې کوم د غرضي خلک دي هغه ځې خلک به چې دین وبخ ټول موقف پېښ کی او اغه وب چې دین خپل استواویرای او کې او استواویرای به دري باندې چې دین اووی داخپل مطلب دا چې دا کوم ایریا غوي ځان لې ډیفاینټیچ وي چې پاکستان سر کې او چې انډیا سر کې چې چار سره کې نو بس اوی سره ماشي او دا مسله به حل خوب یا به چې دین و به دا منظور نه و او اوس په دې چې نو دا څو غوره نه د کشمیر مسله سٹارټ صਹੀ نا ها اوس رازوم قاضی اعظم قاضی اعظم کا تصور پاکستان نو قاضی اعظم چه دینو تصور پاکستان په اړه کی چه دینو څخيال مطلب دا چې هغه څه سوچ کړو چې ا دما پاکستان باندې دینو بیسین قضیه زمک تصور پاکستان قیام پاکستان کے بعد اس نو زائدہ مسلمان مملکت کے بارے میں ملک کی سیاسی مذہبی اور دانشور طبقات میں مختلف تصورات پائے جاتے تھے مطلب کہ کلا قیام پاکستان او شنو پارے کی دیر مسلماناں دای سوچ دہر دا جایو خپل سوچ او غوی د غستل چ مونج دینو مطلب یو ریاست چ دینو جوړیږي نه پارے کی بچی دینو کم کم روزی اغه بچی دینو مون څنګه چلو څنګه حساب سره بچی دینو یو ملک دینو رواني او څنګه وجیدینو مونږ مطلب د امول پچیدینو باندې کوم کوم اصول لاسوی چې هغه بچتینو مونږه په دیوانه ودا ملک چې دین راځي نو پاره کې چې دین د ټوله امپورټنت خبره د چېن هغه د قاضی محمد لیجی نه و چې هغه د وی چار مونږ بچیدینو څنګه چې دین له مطلب یي ملکی ک هندووسيږي ک پاره کې چې دین نو ایساي ایسايوسيږي ک دا غنه پسې سمنو سيږي نو څنګه بچیدینو سي ټیک نا نو اگے دین انده خبره وکړه اوس په دې کې مختلف طبقات او چې دغه دانشورانو مذهبي سکالرز دغه ټولو شي د خپل خپل سوچ تاهم باندې پاکستان په مختلف وقات می خپل تصور بہت واضح الفاظ می بیان کړ سب سے اہم اور واضح الفاظ انہوں نے 11 اگست 1947 کو پاکستان کې دستور جاری اسمبلی څخه خطاب کرتے ہوئے ادا کړي مطلب دا چې ریالیزم <سؤال> خپل خبرې جدید نو یې راځي او ډېر واضح خبرې په هغه رضوان نکړوه چې کم د دستور سازي سملې تر جدينو دو ا ام چې کم بیان کړو او د دستور سازي سملې د کلم بیان کړو په 11 اگست 1947 باندې اوس هغه بیان جدي نو سو هغه وخت مونږ د تو وایي اگر تم مل جلت کر کارو او ماجی کو بلادو او پرانی جګړې دفن کړو نو کامیابی تمہارا مقدر وې کلیئر اے अगर तुम अपनी माजी को तब्दील कर दो और एक जज्बे के साथ मिलजुल कर काम करो तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम किस ग्रोह से ताल्लुक रखते हो तुम सबसे अव्वल और आखिर में इस रियासत के शहरी हो जहा सबके हकूक मनात और जिम्मेदारियाँ बराबर हैं। अगर इस जज्बे के साथ काम किया जाए तो तुम बेतहा तरक्की कर सकते हो हम इस जज्बे और बुनियादी असूल के साथ आगे बढ़ रहे हैं कि हम तमाम इस मुल्क की बराबर शहरी हैं तुम किसी कबीले और कौम से ताल्लुक रखते हो इसका रियासत के कारोबार से कोई ताल्लुक नहीं है मेरे ख्याल मेरा ख्याल है कि हमें यही मिसाली उसूल अपनी मद्देनजर रखना चाहिए तो वक्त के साथ तुम्हें अंदाजा हो जाएगा कि हिंदू और हिंदू ना हो रहेगा اور مسلمان مسلمان نہ رہے گا مذهبی لحاظ سے نہیں کیونکہ وہ ہر شخص کا ذاتی معاملہ ہے لیکن سیاسی لحاظ سے بحثیت اس ملک کی شری مطلب دا ګور ډېر کلیئر خبر یا کړو کلیئر خبر دا وی چې آیا مطلب دا چې تاسو د ملک لپاره ټول غواړو نه باغی کی بل دا خبره ني چې آیا دا چې دین مسلمان دی دا هندوی آیا دوی دین مطلب وي که تاسو خپل تاسو یو ځای اوسېدل غواړئ او تاسو دوی نو مطلب دا چې मतलब هغه اخبره کوله چې کتاسو یو سه او سيدل غالي او تاسو خپل جونجدينو د باندې کې چستا سونه مسلې راغلي دي کستا سو په مذهب په بیسماندي وي کستا س د کاروبار په بیسماندي وي یع د نور څه په بیسماندي ستاسو مسلې راغلي دي نو هغه مسالې تاسو جریکه او د هغه مسلون چې دینو اسم نه جوړي او او تاسو په یو خپل ریاست کیوسی کی نوی شکل اتا سو خپل ریاست کیوسی کی نو د عقی شهری اتا سو د عقی اوسیدونکو د عقی اوسیدونکو په بیس باندې چیندل تاسو خپل ملک د پاره ترقی سوچو چي ٹھیک نا مطلب دا چهر یوګه چې خپلې جذبه د پاره سوچ کی چاې زبېړی ملک د پاره زمادات سوچته او زو باید اقو دې چې دا کومه د زو بدلید لپاره څه کومه د بدلید لپاره چې دې یو بنیادی اصول لې چې هغه تاسو بالکل یاد ساتل وکړه مطلب دا چې زبد مذهب په بیس باندې جګړې نه کوم یو کثرہ بالکل ملجول کی بچیدین او سی د خپل ملک د لپاره بچیدین او څه کو د خپل ملک د راخې د لپاره بچیدین سوچ کو ها د دې نه بس کله چې هم اس تقریر پر غور کرتے ہے

دا اوچت او د هلال نه په بیسمانه نفرت دا غریب او د مالدار په فرقي باندي چې دین نه نفرت دا که شاندی ک تاسو وګورئ نن سبا کې چې دینستا په مسلمس کې چې دین سونه فرقي جوړ شي د عقي په بیسمانه نفرت یو فرقه د بل فرقي نه فرقي نه نفرت کی بل فرقه د بل فرقي نه دین نه نفرت کی پاکستان کي د ټول نه ګټه مسله د سنی شيعي د نو دغه شانتي مطلب دا چې بریصغیر کې جدين او هغه ټینګ چې دین سره وانو فرقہ ورانه فساده ډیر زیات راوړ نو د دې د وای چې دین په یازم محمد علي جنہ دا خبره وکړه چې تاسو څوکې تاسو چې دینو مازي کې چې تاسو سره شوي دي جګړ شي وي دي هر یو شي وي دي که د مها په میزباني کې تاسو د پرسنل پیسې حسابونه جوړ دیني جګړه و غیري نو هغه هری کې او موو اون شي د پاکستان د ترقه د پره سوچ وکړه ها لا کوم مسلمان او هندو فرقا ورایت کې بینډ چل راهيته خطبه قاضي اعظم محمد علي جناني فرقا ویرانه هم آهنگي کې باد کې اور برداشت او مل جل کر کار کوي تلخين کړه عمره خبره چې قاضي اعظم ته دغه خبره کولای چې تاسو ته دنه خپل فرقي ورایت پرې ده او کوم مسلمان او هندوی نو تاسو د خپل د مل د طرفه ده فکر ने यह भी फरमाया कि मजहबी रिदारी और गैर मुस्लिम इस्लाम रहन के इस्लाम के मुताबिक उन्होंने मजीद कहा जमहूरियत और बराबरी का दर्ज देती है और उन्हीं के असूलों के मुताबिक हम कारोबारी रियासत चलाते हैं मतलब मुसलमान नेगाबाची दुली और बोला खबर मतलब پاکستان د چیدې نو نقصان ورسینه هغه بچیدې نو همم ده د ریاست ده په خیده لپاره سوچکی او بل خبره ده چې مطلب به او تعلیمات دي نو مطلب دا د جمهوریتو د برابرۍ لپاره دي ټیک ده مطلب کومل کلو چلېږي نو موږ په جمهوریتو په برابرۍ باندې چلو او د هغه په مطابق بچیدې نو کاروباری ریاست چیدې نو همم چلیږي هغه د سب پر میزبانی د حقوقی اسلام په میزبانی ټیک نه نو دا ټول خبره دا قشاندې جدي نور راو علیکم موږ مسلو سوچ کو کوم بیا د تګا ځم سوچ کو چې هغه س خبره کړې نو دا قا غټوله خبره وی ټیک ده کنه ها اوس دي ځکه کوم وګورو نو دي ځکه موږ دا ټاپک چینه ختم کو بیا په ان شاء الله چې دینو بل ټاپک چینه هغه بیا نیو ټاپک سٹارټ کو چې هغه موږ سره دی یو منټ موهاجرینګي ابادکاري مطلب دا چې موږ سره چې دینو د مهاجرینو ابادکاري څنګه کیلا ټیک دا نو په هغه کې بچیدینو خبره وکړه